نور چپ نشم پاتے کے دے اوینی بچے د نورک مسئلہ زمگا ٹولو شریکہ مسئلہ دا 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 ہوا کیس دے زبا یونیورسٹی کے دے دے خلاف تحریک بچلو اوینی بچے اوینی بچے د نورک پا کیس کے ز ذاتی انٹرسٹڈ ہیں ما پولیس تا ٹول ڈیٹیل ور کرے دے خود دا سے خبروں کے وقت ضائع کول ندی پکار بچے د نورک سوک ویختم نشی آزارو لے دې خبره ضمانت به څوک ورکړي بچي ضمانت خبره پرېدا زما ته یقین دی انشاءالله چې هغه ته هیڅ تکلیف نه رسیږي انډرسن دولتخانه راشه د خپل کار تماشه ته وګوره راشه دیم لارا تا پا کرسی که نولی دی سوک چی دا دولت خان پیو اشاره پوی نشی نو پا دوی می تا ترین ترسی بوشوی و دیدی دا دولت خان سر دا دشمن انجام خبر گزار دو که دولت خانا ما دا گزار انتظار دولت خان چی یو پیرا سوک تلیلی دی نو بیا مور دا سیزوی ندی روڑی چی پراوی نیزی ارمان خود خدی چی تلیلیم دلتا کنی نن به ما تا ته خولو چې تړل څوک کولی شي او پرانستل څوک فن خو دغه کوي که نه چې ته ورته ګورې او مرغۍ درته په پنجره کې ټوپونه وایي مرې یم چې په پنجره کې بند وي غم بیې وسی خو ستا غوندې ګیدړان ما ډېر لیدلي دي سری دا فرق با تا دیر سرو خیم دولت خان دیر زر زمری چی تو را کئی نو آغا بی استا گون دی خبر نکئی دا خورا دی بند ساتا خوشوی خسم مگرنا کنی پا دا خستر گو که بدر بروزم تیگر بدر نا با پلا پنجا کی تستر کیو باسی اوهو بس که کنه موری غب دست ماشوم خونه موسو بچی زامن که بوده گانم شکنه بیا مور پلان تماشا دومره نیاز بنتو پرا کې ما پیدا کوم مور چې پیار ته ستانه بغیر چون ډیر ګران شي زه خو چې خدای پاک تعالی ډیر جو تر کې او زه در باندې خپل ټول ارمانو نوري چو ته دوا کوم مورې ساتور ارمانو نو خدای پوره کړي ټولې خوشاله ته جاننا نصیب کیږي خو دا سیالی بودیم پورا کم موری تس غم کئی غم نکو خو خپل تندی نا یری کم قسمت تزوانانو پا خپل موٹو کیوی او بیا بیا سو با دیر خوش قسمت ہے مچی ستا زوی ما سبا خوا چی بلار دی جون دی دا تا کومې معنی محسوس کړې مورې ستاسو همت او د شان تر بابا مینې تا کومې احساس مال چر نه درا کړې مورې ما خپل ځان چر مې یتیم نه ګڼلې چر مې سر کوم لري
دا نول خو به تا وخوري مه کوه دا سوداګانې کاکاجي دا نول خو زما ملګری دی څنګه سړه ونه خورم حوصله بچی حوصله ډېر ښه شی دی د خدای پاک د فضل نه ناامیده کېږم ه زه خپل زړه نه دا دروغ نه دی بچی زما زړه ګوی کوي چې نو رب په خدای پاک یې ورځ دې قوت راولي زموږ سترګې به په خدای پاک یخی کاکاجي بچی مې صبر بچی صبر خدای پاک موږ په کم اسمیخت کې اچولی یو د خدای پاک ټول کارونه د خیری په دې کې هم دغه سر راځي کاکاجي خدای مکا چېرته نه ورک بچی مې نه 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 مکه وګورې داسې خبرې خدای پاک په دې ناراضه کېږي هو خو زه خپل زړه سره څه وکړم خپل بچی څنګه هېر کړم صبر ډېر ښه شی دی زیتون بچی دا به م د خدای له طرفه یو امتحان یې دا امتحانونه به موږ څوک نشي رستو کولی دا امتحانونه به کېږي او په خپل وخت به کېږي خو واورینې زبردست مومنټ روان کړی دی دا احتجاجونه هېڅ هم نشي کولی خو د ډپارټمنټ ټول سټوډنټس د هغې ملګري دي دا خلک هسې په انګامو خوشحالېږي ګنی نن اورک دې ته شي کوي نو سر او که نه وینو سر خو آشنا ټول خلک ورپسې خفه دي چیرمین صاحب هم پکې انټرسټډ دی دا به نورک په خپله څه ډرامه کړې وي خپل اهمیت به پیدا کوي خو د هغه خپل شخصیت او کردار دا هم څه معمولي نه و دا معمولي خلک دومره په موږ مسوره وه امتیازه خو هغه د یونیورسټۍ د هر یو سټوډنټ په ذهن سور دی ساجده دا خلک پاګلان دي امتیازه پاګلان سړی سړی ته نه ګوري نه نو ستا په خیال د سړیتوب څه معیار دی ډېرې خبرې دي امتیازه او ته ماشوم نه چې په هغه نه رسې خو آشنا هغه هوښیاران وایي چې په آخر دې لوی شي نو غاښونه مه شمېره ما ته پته چې ته څه ویل غواړې زه په ډېر وختي رسېدلی یم نو بیا زیاتي باس راسره مه کوه آشنا دولت هېڅ کله هم د سړیتوب پیمانه نه ده ځان پوه کړه که ته په دې یقین نه لرې نو بیا ته په دې سوسایټۍ کې د اوسېدو اړو قابل نه یې دا زمونږ د ډپارټمنټ انسلټ دی نورک دی د ډپارټمنټ یو ټیلنټډ سټوډنټ دی دا هغه غوا کول د دې تعلیمي ځای کې خلل پیدا کول دي دا هر څه د یو لوی سازش لاندې شوی دي موږ به تر هغې په کلار نه کینو تر څو پورې چې نورک په حفاظت کې خپل کور ته نه وي راسرسېدلی موږ دا ډیمانډ کوو چې د دې سازش په شا د چا لاس دی اغوی د بے نقاب کړی شي اینڈ دے مست بی پنشڈ نن کا نورک سره داسې سلوک کې دی شي نو سبا له زموږ د ټولو دغه حال دی موږ به د خپل ځان ته پوس په خپله کوو نورک ځکه د ځنو خلکو بدی شو چې هغه یو قابل او ذهین هلک د هغه کردار چا برداشت کولی نه شو ملګرو که نن موږ د خپل ملګري ته پوس ونه کړو نو تاریخ به موږ چیرې معاف نه کړي موږ ستا ملګري یو خخ را یاد می شو ته هغه د کیوکاب دیو یادې او مغه هغه در باندې څنګه را پیښ شو چې ګله را پیښ شو نو ما را غوخته و هغه څنګه ما په یو کبال کې ډیر په خوانې او دیوا غشتي و هغه چې مو مګلا نو دیو حاضر شو نه نو خل بیا مرته ویل چې مال په سیر وړه چې ته د خیش کو سکیم ته ځما نو خبرې ته هیڅ وکړل سی وکړل په مای ته منچرو ویستله داسه وې د خیره
ویل چې صدر سره وي نو مال راکا ما ورته ویل ته خو چراغ دوې او چراغ الدین دی خو خلکو له پیسې ورکوي نو خبرې چې څه وي څه یې ووې ویل چې هغه الدین چراغ دی او زه د مسکین چراغ دی یم دې دومره ګرانۍ کې زما ګزاره هم نه کېږي روباسه چې صدر سوي د جیب کې یاره دا خو یې درته ګل خبره وکړه ګل خبر وکړه نو راکړه لس روپۍ چې زه کلي ته لاړ شم هغه دې خو مانه ټولې پیسې ووالي یاره ما سره خو هم نشته او ته راځه زه تاله چانوالیم قرض زه له به درکړم یاره خو نه د نورک چې سره دښمني خو نه وه نه هغه یې شریف او ذهینه لکو خپل قابلیت د هغه دښمن و واورینې زموږ د خلکو بدقسمتي دا ده چې موږ د ذهینو او قابلو خلکو قدر نه کړو تاسو یې قدر غواړئ او دلته خلک سوري په کاڼو ونی دنیا د کمزي نه کمزي ته ورسېده تا موږ ما غشان تر جهالت په تیرو کې تنده کوله خو نه خپل دا به کیږي څه دا به ډېر وخت اخلي باورین خو به وینه مخته به وختونه موږ له لوی سبق را کړی وي دا سی سبق مو له ورکه چې خپلو بچو ته به هم نصیحت کوي خان بابا نصیحت نه وصیت بکی وصیت خو یقین می ندی چې دې ته به هم جوړ شي هاو کنه چې د زمري د کومې نه خوروزی کنه هاو ازمرو چې زم کړی دی هغه بیا چام نه دی لیدلی دی او که شاونی نه نو بیا ما خاور نه ویني خود دولت خان سره ډغره وال خپل سر ماتول دی سر د ګیدړ چې قامت راشي نو خار ته مخ شي نو رقم خپل لار ورکه کړی وکنه نو مې نه هني نه غاره ته ګر کار دغره وهلی او دا دغره ګر سره وی او کې انسان سره چنگیزا د ټیګر پانچیا د چاله از نه کوي او تا پانچرا د تاسو مرغونه خالی نه ده ډیر ځان پړ کوي خو بیا دې دیوالونو وباني او زه خو له وسلم نه کینچی کوم بولی چې دې اړو ضرورت نشته دی پاترا کی باندا مرغه تخپونه پامپنا شلشی آیا نانا کدا پولا شلشی بسین شلشی پول بلاورا جی باس دی پیشو تم پیا چولیو کنا آو باس نن خو یو پیاله اوسټل ها انسان چوغی شي هغه بیا خورم خوري دا خلا پیو زموږ په شو خلا خو کې زولنی مجبورې چې نه تختی دی شي او نه ساری دی شي قزم باس نو په کومه بز اده چا خبره چې زی زی نه باز ولا برازي چې بچیم چرته برانه لاړ نشي ټایګر د ځنګل بادشاہ دی دلته به هغه څه کیږي څه چې ټایګر غواړي پوسټیک شوې که تاسو نوې راغلې او زما هلت نو کړې او زه خو هم دغه څه ولاړو اني هاو ثانک یو ویری مچ نو پرابلم داس دمه خاص پرابلم تاسو ما ته خپل اډرس راکې زه به پات پات اوم چې تاسو ته خپل ټایر واپس کی دا قرض ما در بخلې ده ریلی مای پلیزر
Okay. Thank you. Thank you very much. Okay. Bye. مدام تاسو راغوختیو دا کتابونو شماره ډیر ښه ده جی په ان الفلن کې به لو شمارم جی خیال کو یو پسې دوه نه شماري مدام تاسو فکر مکوئ زه په حساب کې ډیر تکړه ما چنګل استاد مې دی خو دی وبخي چې هغه اسی په حساب زه فیل کولم جی ته سمره کړته کې وخت شي شمیر کې غلط نشي بده شمیر کې بس بالکل نه غلطه کوم جی داري واخله یو دوا درې سلور پنځه شپږ و اته نه لس خو جی پوری دی چټی پچټی جی ایسو کا چی زرک تناری کا ډیر خد جی جی میڈم تاسو سویل مته زرک دا بوکس ایجنسی دا رسول غواړي ها اغه نه برسی دروړي او ساين وته کی صحیح شو میڈم ٹھیک شو اغه وخت شیر څه شو یا ساجی په بنی ادم دی حاضر و جی چټی پچټی ته خو حاضرې خو مازغه دې حاضر نه دي او جی رښتیا وای جی تاسو ستا خو مازغه خراب دي تاسو بالکل رښتیا وای جی چټی پچټی دا کتابونه اوچت کا او زرک سره گاډی ته ورسو ډیر خدای جی شابه شابه دا خو جی ډیر درانه دي جی شابه بڑا درانه دي راځي وکیل جی بچی دا بریف کیس گاڑی تو رسو ډیر خدای جی زرغونی بچی تا چې ته پته نه راغسته نو داسې به مونږ ته څه پته لګي پاپا هم د دې خار سدون کې دی بچی په خار کې هو بلا دنیا اوسيږي مونږ به چا چا دروازه ډبو کې دې شي په چانس ملوشي کې دې شي زکه بچی چې غر په غر نه ورځي خو انسان په انسان ورځي کې دې شي چې ته یو بل ته مخامخ شو ویری انټرېسټینګ پاپا ما ته د پښتو متلونه ډېر خوښ دي نرګس دا زیات چې راغلې ده نو کور کې چا تخپونه لګې ده بس موټر دی او دی خلکتي چرته جنې خنه چې په کور بدرته کینی ها په دې خپه نه خوزم چې ځان دې چته انګیچ کی نو څه وکي نو کړیو په هم نکو خپل دولت ما سره دومره ډېر دې شي هغه ته نو کرو سات چت دي نو بیا زیات نه ولي ګل کاوي نرګس زیات ما لکه د خپل زوی ساتلې دي مام دا وری نه کم نه دی غنلې زکه خودونه نازولې دي کنه په نازولو بچو څوک سختر وسپیر دوکي هم دغه خو فکر وړم کنه زه ویم چې نو بس دا ساس خپل خبره خپل مسله را نرګس هم دغه سوچ هم دا فکر کوم زیاده دولې جامې درم باندې دا وګوره او به مې در باندې واچولې صبح ته خو مې وښته نه کزله دی غوړی زه دار باندې مور جوا راګه دی کا اټ مینز چې ستام خودکشي ته زړه شوې ده دا به خودکشي نه شهادت تو شهادت ها بیا خدای را واسته ده نو دا لا ثواب کار به مو کوم او نو ورین ته د دولت خان زوی نه کنه ګینو دا سینه په دې ولا قلب کړې وې پښوی خان بابا ما خو ستاسو تعلق ته قاتل زما تعلق په بمولا خپل پښتو باندې کړې وې پښوی ځان دې اسی په شوړ کړې دا پښتو باندې کړې وې هغه یو خو مورک کو خدا خدای والے لا پکې پاتې دیم د پاتې والا نه دی بچو خو سلار به کو لار خان بابا زه خویم چې خپل پستر ګور پټی کو اسمه مغنوی تمانچا را ټیسټ کړی نه دا مراد خان بچي
په خکار کې زمانه تپوسونه مکوي خو ګوره چې داشمت خان باور مات نشي بابا په خوګه کې وسره وکي ساجده بچي داشمت خان زما ډیر خوګ مرګره دي او زیاد ول دومره زر پترخه ګولې نشم وجلی بابا ول سکه زین سره نو د کی کنه زره کا بچي زره مې نه کیږي او هو بابا ول ته ما شومان تاسو انتظار کوي کنه دجی په خیره شي شي مزه کینی زره کا بچي ته لا تلې زو دجی دا روان بس اسې تم بچي ته لا تیار شوی نه ډوډۍ ته مې سړه نه کېږي بچی تر کومه پورې به ته خپلې ډوډۍ له نه ځې تر کومه پورې به ته په دروازه کې ناسته د نورک لار بسارې کاکا نو تاسو به پخپله وی که نورک د ژوندو په لار تللی دی او بیا به راځي هو نورک به راځي اوس زما بچی نه د خپل کور لاره هیره نه ده زه خو وایم کاکا چې ډوالو نه مخکې زه ووینم چې اولې زه ښکل کړم او بچی چې هغه دلته راشي که نه نو اول زیری به یې پتا کړم نو دا نو دا به کله کېږي کاکا نارک به کله راځي دا زیری به په ما کله کېږي کله چې دا هغه طرفه حکم وشي کاکا چې زیتون بچی ته اوس سکول ته لاړه شه ښه ګوره د نورو غوندې ماشومان به ستا لارې ته ګوري د علم لارې ته ګوري د علم لارې ده هغې کاکا چې هلته هم سما بچی دی سما د نورک ملګری دی او کاکا چې کېدی شي چې نورک مخې ته راشي او کېدی شي شاباش بچی شاباش زره کا بچی جی جی باجی ته چې ځای کړه نو دا بابو دې سکوله پورې ورسو دا خو لا ښه ده جی زه خواسم ما غو طرف ته روان یم ډېره ښه شوه ښه زیتون بچی شابه شابه بچی مې اوس خپل حساب کتاب برابر کړه ښه کاکا چې واده بچی ته دې لارو ټول حساب کتاب د حشمت خان سره دی خو ضرورت څه دی یاره خان بابا پرېږدی چې یو لوی سړک پر جوړ کړي مراده بچی ته لا په دې خبرو نه رسې مراد خانه د خانجی په پکې خپل څه مقصد وی کنه اسې خو نه وای ته دې په ځای به زه د حشمت خان نه نور ډېر کارونه واخلم نور ګوله کله کله خو دې خبرې ته دماغ رسي اورې کنه چمیا مونږ د خانجی په تاریخ وړلې ده خان بابا تاسو خبره خو ټیک ده خو دې نه مونږ ته څه فایده ای د کلی خلک لا زه دومره مستې نه ورکوم او کنه چې لا اوس پر اته په خو سړکونو ګرځي کو غلطه مې وی ما پتا نه نه بالکل دې ټکو ول تور غلا نه خلک هم ودا سي تیار کې ساته هي ټوپک او په ما باندې ډز د ببو ګل ډرایور دی زکه خو هم کنه چې په تالی کې راته خپل کې خو خانجی زوین د خپې پینې ماتوم زوین د خانجی او سم ډېر ورځې شوې چې په دې کلاشنکوف هم ډز نه دی کړې زم چې لوي خرکو زه خو هم چې دا سر مې ولر وان کړې وي نو خانجی وګوم کا وای نو خان بابا بیا سوکو مکه تا بگو
خري به بیا ګورو راځه راکنو ستاسو ډیمانډ مطابق فرنیچر او سټیشنری تیار ده تاسو هر کله راتلی شئ ستا کی کو خدا ډیر خدا دی ډیر ډیر مهرباني السلام علیکم جی بچیر زرک تا آواز کا دا دلانم جی او چټی پچټی دی راځه روم جی دا دراغه جی تاسو سویل میډم بخچیر دزا زلال شم جی بخیرا جی نو چټی پچټی جی خجی جی میم سرک کینا جی کینا پلیز جی گورا تا پسر ما تا دا دوم شکایت دی چی کی شکایت؟ زو پوئی نشم میڈم زن نماشو ما جوڑا وا خواہ میڈم تاسو جوڑی غا بلر دنے خبر یاد ہوئی ستارا دی ہم در دیب وجہ تا پتل دولت خان لائلہ سورا خفا شوی دی نو نو میڈم زیتون بی بی سے پردے خون ندا آخر دا زیتون دا سوک میڈم ستاسو ستاسو کلی کی ٹیچر ادا کنا ستاور سر سرشتہ دا میڈم آغا زما مورم دا مشا خور میم دا چیئرمین صاحب مونږ سره په تحریک کې ډایرکټ اگری نه دی خو نورک سره پوره پوره همدردی ده د نورک هغه کول نورو طالب علمانو سره هم زیاتې دی خو مونږ هم دومره بې وسه نه یو چې د خپل یو ملګري ډیفینس به نشو کولی د انسانیت تقاضا خو هم دا نه ده دلته چې انسان د خپل مقام نه راوغورځېږي نو د حیوان هم لاندې شي راځئ بده غرزول یو نو ولستاس خدای ما در بهلیله کوله سه خنو بیا بده خبره یو زبردست اون شعر وای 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 مرله خوشاله چې نشم خدای ز مرله خوشاله چې نشم خدای ز وجنه مدینن پاتاش نه وای وا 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 سه ګلونه یو دړل ګلونه خو په ما ستاره خندان راوړيږي بشرا خاند ترغه پورې خاند ګلې چې پر هرونه مې زړګي کې ګل شي نن خو دې ټوله فضا شاعرانه کړه چل څه دې دا زکات چې نن ډېر ګلوري موسم دی زرکا دا ته څه پوته بوته سر شو یار چرته تور چرته بشرا میډم ساجي به سوچو نه کې یار زرکا جی جی زی جی جی آو او بشی خا خا ٹھیک دا تھینک یو ویری مچ السلام علیکم گاڈ پاپا دل تم دا سے کی سنا کی گی سرونے بچے سی پکیلے کلی دی پاپا کڈنیپ دا پی ایچ ڈی دا یو سٹوڈنٹ کڈنیپ دا یو مکمل سازش لان دے او کورا کنا پاپا دا ہیڈ لائن دا آو لوری زما د بدقسمته ملک په تاریخ کې دا څه نوې خبره نه ده خو پاپا تاسو ویل
ستاسو ٹریڈیشن او سیویلائزیشن تدے خبرونا پاک دے زرغنے بچی زدہ روک جن نیما خو کلا کلا رون تن دن او داغلی شی تا کم کلک دی تا بچی دیر مخوریس خلق دے وات پاپا بچی دا آغا خلق دی دا چا گریوان دا چی دا ہر چا لاس نرسی ایٹ مینز تاسو دا خلق پیجنے ٹولے دنیا پیجنی نو پاپا پا ظلم خاموش پاتے کے دلم ظلم دیکھا نا تو ٹکوے بچی خو دلتا بازی مجبورے بسڑی دخ پو زنزیرو نشی زنزیرو نا؟ خوشحالی دا پارا کو
نو مام څه خفګان نه دی کړی. خورور دې ستا دپاره ډېر فکر مند دی. بابی ما ته خو هېڅ پرابلم نشته، تاسو د دې تکلیف. ګوره مونږ ټول د دې کور بندیان یو، او مونږ چې څه کوو هغه به ټول ستا د خوشحالۍ او د دې کور د خیر دپاره کوو. بابی ما خو هېڅ هم نه دي ویلي. نو همدغه خو جړا دی که نه، مونږ خو همدا وایو چې تا ډوسوی ولې نه. بابی تاسو چې کوم سوال ما نه کړی دی هغې جواب ما سره نشته. او رښتیا خبره وره، هغه خانخیلې چا چې سوال جواب را لېږلی. بابی هغې ته جواب ورکې. امتیازه اوس ما ته ټولې لارې صفا شوې. خو ته چې بچا ناست کې و همغه ستا د لارې دیوال دی. واورینه ده واورې هغه دیوال دی، که لږ هم پینور ولګېدو نو ویلې شوې به یې. خو هسې نه چې همدغه اوبه دې رانه په مخه کې ګوره. خو زه دومره کمزوری لامبوزن نه یم چې په دومره لږ اوبو کې به ډوبېږم. خو یاد ساته چې کله کله د بنده ګوټ اوبه هم بانه کېږي. ګوره ته راله اوس بانې مه ګوره، دا زما مسله ده. خو ستا مسله ستا فیصله نه شي الګولې. واورینه دا تخنکه نورک زما. واورینه دا تخنکه نورک زما په هر موقع ملګرتیا کړې ده. خو یو معمولی سړی له دومره اهمیت ورکول څخه خبره نه ده. دا ستا خپل سوچ دی، ستا د ذهنیت دایره چې څومره ده نو کېدی شي چې د هغه په فریم کې نورک ډېر ورکوټه سړی وي. خو زما په نظر کې نه. Understand?